لغمان ولی په محتلم روختون کې د بیلابیلو پیښو د ټپیانو سربیره د علیشنګ ولسوالۍ د وروستۍ پیښې د ټپیانو پوښتنه هم له نږدې څخه وکړه. د لغمان ولی ښاغلي محمد آصف ننګ په داسې حال کې چې یو شمېر نورو مسؤلینو هم ملتیا کوله، لومړی د علیشنګ ولسوالۍ د کردي سالاب د تېرې شپې وروستۍ پیښې له متضررینو سره ولیدل او دوی ته یې د یادې پیښې د هر اړخیزې څېړنې بشپړ ډاډ ورکړ. نوموړي دغه راز د محتلم په ولایتي روغتون کې د یادې پیښې د ټپیانو حال هم له نږدې واخیسته او روغتیا پالانو ته یې سپارښتنه وکړه چې ټولو ناروغانو درملنه کې نه ستړي کېدونکي هلې ځلې وکړي. د لغمان ولي دغه راز د شهیدانو ټپیانو له کورنۍ سره د نغدي مرستې سربېره دوی سره د هر اړخیزې همکارۍ ډاډ څرګند کړ.